او مشره کام پرسته کشران ځکه تر تا مخکې شول تا د کام د درد کیسه ژوله دوی ښکاره وکړه زه منظور پښتین علي وزیر حسین بابک یمه وخت څه د بدبخته کام سالار یمه غدار یمه او کله زړه او کله مې ګوګل په وینو سور وي کله زړه او کله مې ګوګل په وینو سور وي کله پېښور کله کابل په وینو سور وي او ناوې د وطن مې په ژړا ژړا رنځوره شوه ناوې د وطن مې په ژړا ژړا رنځوره شوه کله یې شال کله یې وربل په وینو سور وي زه پر نوم د امن ګناهګار یمه غدار یمه زه پر نوم د امن ګناهګار یمه غدار یمه هو له سرټیټۍ نه خوښ په دار یمه غدار یمه او کرکه مې له جنګ ظلم وحشت او تشدد ده کرکه مې له جنګ ظلم وحشت او تشدد ده زه د باچا خان بابا په لار یمه غدار یمه کرکه مې له جنګ ظلم وحشت او تشدد ده زه د باچا خان بابا په لار یمه غدار یمه او ما د خپل وطن درد په سندرو کې رانغښتی دی ما د خپل وطن درد په سندرو کې رانغښتی دی زه د پښتنې خاورې فنکار یمه غدار یمه ما د خپل وطن درد په سندرو کې رانغښتی دی زه د پښتنې خاورې فنکار یمه غدار یمه او زه محب الوطن چپړاسي نه یم شکر دی زه محب الوطن چپړاسي نه یم شکر دی حق حساب جواب غواړم غدار یم غدار یم او زه منظور پښتین علي وزیر حسین بابک یم زه منظور پښتین علي وزیر حسین بابک یم وخت څه د بدبخته کام سالار یم غدار یم او زه به د یغي فکر پرچار کړم ګیلمن یم زه به د یاغي فکر پرچار کړم ګیلمن یمه څو چې پښتمن وطن کې خوار یمه غدار یمه دا بل غزل دی وایي ما د کام لپاره ما د خپل وطن درد په سندرو کې رانغښتی دی زه د پښتنې خاورې فنکار یمه غدار یمه وایي ما د کام لپاره په رښتیا مبارزه وکړه کوېسچن مارک دی پتمل صاحب سوالیه نشان دی ما د کام لپاره په رښتیا مبارزه وکړه نن مې فتحه وکړه پرون مې جنازه وکړه ما د کام لپاره په رښتیا مبارزه وکړه نن مې فتحه وکړه پرون مې جنازه وکړه او زه اوس هم د عدم تشدد فلسفه لولم زه اوس هم د عدم تشدد فلسفه لولم خلکو مې په دین وطن عزت ناموس حمله وکړه او خدای منم رسول منم افغان یم مسلمان یم خدای منم رسول منم افغان یم مسلمان یم بس شوم سور کافر چې له مولانا مې ګیله وکړه خدای منم رسول منم افغان یم مسلمان یم بس شوم سور کافر چې له مولانا مې ګیله وکړه او څوک د کلمې په نوم ټوټې ټوټې شول غوڅ غوڅ شول څوک د کلمې په نوم ټوټې ټوټې شول غوڅ غوڅ شول چا د ژوند مستی او عیاشي په کلمه وکړه او بیا د بید معافي په د یو لفظ کې وایي راغی د لاهور هیره منډۍ نه د جهاد په نوم دلته پښتونخوا کې یې جومات کې دماکه وکړه او مشره کام پرسته کشران ځکه تر تا مخکې شول تا د کام د درد کیسه ژوله دوی ښکاره وکړه مشره کام پرسته کشران ځکه تر تا مخکې شول تا د کام د درد کیسه ژوله دوی ښکاره وکړه او وار چې زما راشي لکه مار به یې ګنډم شونډې وار چې زما راشي لکه مار به یې ګنډم شونډې چا مې چې د پیغلې په وربل پورې خندا وکړه او بیا پاکستانی محب الوطن نشوم مړ شوم بیا پاکستانی محب الوطن نشوم مړ شوم ما د پاکستان له بیرغ شنه سپینه جوړه وکړه بیا پاکستانی محب الوطن نشوم مړ شوم ما د پاکستان له بیرغ شنه سپینه جوړه وکړه او خدای رسول یې نه بخښي تاریخ ته به مختوری وي خدای رسول یې نه بخښي تاریخ ته به مختوری وي چا چې د وطن له خاورې مور سره جفا وکړه او ته لاړې باچا شوې زه دې پرېښودم د مرګ خولې کې ته لاړې باچا شوې زه دې پرېښودم د مرګ خولې کې دا د ګیلمنه یاره ډېره ناروا وکړه دا یو نظم دی وایي
موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو په پښتونخوا وطن کې هر ورځ لاشونه وینو کله د پلار کله د ورور مات اندامونه وینو له هرې خوا د یتیمانو فریادونه راځي د اخ پلار جانه هی ورور جانه آوازونه راځي له هر یو کلي نه د مړو اعلانونه راځي د لر او بر افغان وطن نه متمونه راځي د لوبو وخت معذور مو شي بچیان د وطن ورته بمونه شخوي څوکیداران د وطن زمونږ په غوښو یې ماړه کړل سپي لیوان د وطن خو بیا مو هم په یوه خوله نشول مشران د وطن زمونږ خو پیغلې د بابا په کورو کونډې شي په یوه بل کلي کې خیرات غواړي بربنډې شي له حیا ډکې پښتنې پیغلې سرتورې شي ځکه اکثر خویندې مو ورارې میندې بورې شي په یو بل کلي په خیرات غوښتو مجبورې شي د سر سړی مو شول حلال د جاسوسانو په نوم مشران مو مړه شول د غدارو کافرانو په نوم ځوانان مو ورک شول د غازیانو طالبانو په نوم څوک ترهګر څوک یې کړل مړه د بدماشانو په نوم ځینې ځوانان مو پر پنجرو کې په زندان بندي دي د پښتونخوا مې په زرګونو انسانان بندي دي څوک یې ژوندي د پښتونخوا مې پر زرګونو انسانان بندي دي څوک یې ژوندي پر امریکا پر برطانیا کړل تپوس یې وکړل جرنلانو برملا خرڅ کړل کلی کورونه بازارونه را تړن کړل دشمن ټول تاریخي خوندي ځایونه را تړن کړل دشمن واړه لیسې او مکتبونه را تړن کړل دشمن ټوله نړۍ کې په نوم د ترهګر بدنام کړو استاد شاګرد ملا اومي هم یې کم ستر بدنام کړو زموږ په وینو یې خپل ځان ته بولډینګونه جوړ کړل ځان ته یې کوس پر تور پنجاب کې محلونه جوړ کړل 83 کاله شي غلام یې له پښتون جوړ کړی د منډۍ د خرڅ نیلام یې له پښتون جوړ کړی موږ یې بس تش د ملک په نوم په لا اله غلط یو موږ پښتانه یې په دشنه سپینه جنډه غلط یو څوک یې په پاک سرزمین څوک یې په ملا غلط یو دغه دوه مخې ریاست موږ په بیا غلط یو خو نور خو بس دی پښتنو ځانونه وپېژنئ ای میړنو ای شازلمو ځانونه وپېژنئ ای د غفلت په خوب ودو ځانونه وپېژنئ د تور دشمن د دې دوه مخې پالیسۍ په خلاف راځئ چې یو شو د بنده د بندګۍ په خلاف د دې دشمن سټیټ د دشمنې رویې په خلاف پر موږ او تاسې باندې کلک سپین بغاوت فرض دی په دې محکوم وطن کې غږ د افغانیت فرض دی په لر او بر وطن کې ټینګ ملي وحدت فرض دی دا کار په موږ لکه پنځه وخته عبادت فرض دی د دې غلام ابن غلام نه ازادي اخلو راځئ د سر او مال په بیه خپلواکي اخلو د غلامۍ له ژوند د سل ځله بهتر دی مرګی د ازادۍ د ننګ په لار کې معتبر دی مرګی راځئ دې کار ته اول خپله ګیلمن تیار یم سبا ته هم نه ایسارېږم دا دی نن تیار یم تاسې هم دې کار ته د ننګ په پړي ملې وتړئ خلي په خوله نه نغدې ارادې وتړئ زی په لاسو کې د خپلواک وطن جنډې اخلو موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو ډېره زیاته